ځکه چې د غصه سوکی را گرمی شیطان ځکه د کم ملګری چې زمونږ غصه کیږي د کم رونه خوینده وي چې دا وایو چې شیطان مو خوشحاله وي بیا په روژې کې ابل اوس اخبار ټوټه مې ولیده وی جمعات کې ختم شو مټاینې تقسیمې دي هغه یو کس ته پکې مټای نه ده رسېدلې هغه را لګېدلې چې دو کسانې وجري دي کې زخمیان کړي دي جمعات کې دننه څه ده راسه مټای یو مټای ته وګوره او دې جګړې ته وګوره او په دې مازدیګري کې د روژې په دې مازدیګري کې زمون چې روژه شټاټې شي لکه اوس د عربو دا خلک دوی چې روژه شټاټې شي د خیر کارونه ډېر زیات شي او تلاوتونه په جوماتونو کې او ذکر او اذکار او جوماتونه کوله او پراته او په سټین چې ورځي تلاوت کوو او درسونه او بیانونه دا خبرې روان زمونږ د پښتنو اکثر سي چې روژه راشي مازیګری کې روژه شلې ګوري ګوري مات ها چګړې دي زمونږ د مازیګری سي دي ذکر اذکار تلاوتونه نشي ګوري نه ګوري سي چلې فلل لمات کوم کدي سړي جوړ را مخامخ شي خیزم دوانی دلتو یو خورو جمعی دو او دا قسم خبری دا ما خام بوری نو دیسی واقعات پا کرا گلی دا وریدو خبری دا یقینی تیرشی کال تیرشی و نداغی نمخی کال پا روجه باندی درک پا روجه کی پا وور باندی درک سام مردی جی سو مردی دری یو یا کس ہو جلی چاچی وور خر سوالا او دوی هغه وجری دي کوم چې د سره په دی واوره باندې وران شي یو وی زمانه نمبر دی خپل وی زمانه دی وی زمانه په دې سره ته چې وړه پرتو یو هغه دوی ویشت هغه واوره ولې چې خرڅولا غریب ویشت ای وی چې زمانه شي ریچا به شي او درې درې وجی ده او دې څه به کیو وی چې کړه جګړو کړ او شکر وبا سره وجی می وي په دې مطلب چې اوس هم ډېر تقوا کارو شکر وبا چې وجی می وي غصه د شیطان انتهایی خوښه ده ولی سوال ولی دقیقه وجه ده یعنی د دومره بې کنټروله شي چې شیطان ورته څه وي عقه کوي د غصې د لاسه خلکو قتلونه کړي دي کړي دي که نه دي د غصې د لاسه خاوندانو ښځې طلاقې کړي دي د غصې د لاسه کورونه وران شوي دي ورورولیانې ختمې شوي دي او ډېرې رښتې ګډوډې شوي دي ځکه هغه صحابي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی وایي ما ته وصیت وکړ نو هغه ته څه لا تغضب بیا ورته وایي رسول الله وصیت مطلب یعنې غټ چې ته څه اوږد وصیت اوږد او پلن وصیت راته وکړه هغه ورته وایي لا تغضب غصه مه کوه بیا ورته وایي لا تغضب درې پېرې ورته وایي غصه مه کوه علما وایي وی پیغمبر صلی الله علیه و توی چې غصه مکوا د هر شر نه په حفاظت کې ځکه چې غصه جړل ده د هر شر